پاکستان کې جهالات د حکمرانانو داسې جوړ کړي دي. بخښنه غواړم چلته مده اول خو بجلی مطلب یې چې شته نه، او بیا چې بجلی ورکوي ګرانه ده. بیا کاروبارونه ټول چې کوم دي، کاروبارونه یا په کراچۍ کې، یا په لاهور کې، یا په پېښور کې، اسلام آباد کی، نن بزنس مین ٹول لاڑا چکم دیر مدی یو ملتا و بل ملتا دا دنیا جی کامیاب ترین خلق کم دی چی او سڑی ایجوکیٹڈ دی او پا دی کرسی قابل سڑی دی دویم سڑی او بزنس مین دی دریم سڑی دی هنر خاون دی دا جی چکم خون یقینو که چکم پا خدمات کی او بیا دا غریبانا سر پا مینه کی ولی دا الله جی داسې عدالت دی چې تو یو روپیه ورکړي هغې په بدل کښې تاته چې کوم دی نو مطلب یې چې د چا خبره د هغې په بدل کښې علمان وایي تاته ډېر زیاتې میلاویږي. هر څه کېږي خو تاریخ چې کوم دی که نه هغه دغه هغه خلک چې کوم تاریخي کارونه کوي او د الله د رضا دپاره کوي ادا مر نبات هم ژوند دي. ټولو باندې ګران دی په هر زړه کښې محبت دی پیر علی محمد دے پیر علی محمد دے طول باند گران دے پار سن کے محبت دے پیر علی محمد دے پیر علی محمد دے پیر علی محمد دے پیر علی محمد دے کپت کے گن تراوی کننگ وی کوفاوی دهر چانه دیوڑان دیوی دهر چانه سیواوی ده خوار او ده غریب ده حق ده پار بالگ یاوی اوم ده غسی جونده اوم دای مشغولاوی ما این پا خوار و لسته پیرو کار ده باچا خانده پیر علی مامده پیر علی مامده و پیر علی مامده پیر علی مامده بسم الله الرحمن الرحیم د ملکن ټی وی مینوالو سلامونه می قبول کئ. دا وخت د سعودي عرب ریاض ښار شفا کې موجود یم. را سره دلته یو ډیر مینناک یو ډیر خوږ شخصیت موجود دی چې د څه تعریف محتاج نه دی، نو راځئ چې د اغونه خوږې خوږې خبرې وورو، خواږه خواږه تپوسونه به تی کو. نو پیر صاحب ستاسو یو جهان مننه چې تاسو موږ له وخت راکو او استاسو ډیر زیات مشکور یم جی. بسم الله الرحمن الرحیم. زه ستاسو سلیمان ارمانی صاحب ستاسو او ستاسو ټی وی ملاکن ټی وی زه ډیر زیات شکریا ادا کوم او ستاسو صابر اجازی چیف ایگزیکټیو دا هم ډیر شکریا ادا کوم. ستاسو د ټیم څومره ملګري چې کوم دي چې کوم د سکرین مخې ته دي یا د سکرین په شا دي زه ستاسو ټول ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو الحاج پیر علی محمد د قالدری د ملاکن درګی پاټک قالدری دوی ته تاسو چې کوم دی خپل وخت ورکوو او رالی او د پاکستان نه سلیمان ارمانی صاحب یعنی صابر اجازی صاحب هغو راولیږو او دلته مطلب چې د هر زموږ د مسافرو په حال باندې او زموږ د مسافرو د حالاتو مطابق تاسو راځئ او د هر سړي نه انټرویو لی او ځای په ځای باندې تاسو ځای زه ستاسو ټولو ډېره شکریا ادا کوم. ډېره مینه ډېره زیاته مینه موږ له راکړه ډېره زما سره الفاظ دي شته کو هغه الحاج پیر علی محمد دی او که دغه پوره ټیم دی او که زموږ څومره پیرخانه ده موږ ټول چې ستاسو ډېره شکریا ادا کوو او الله په خیر رالی هر کله راشئ ډېره ډېره ډیره ډیره زموږ د طرفه دعاګانې به م وي مینه به م وي انشاءالله چې دا کومه مینه تاسو موږ لره کړه په مسافرۍ کې موږ نن دا کوم ګلورین مقام وینو د سلیمان ارمانی صاحب راغلي د موږ ته مخې ته ناست دي موږ ډېر زیات مطلب نن بلبل سوي نو ډېر زیات خوشحالی او ستاسو ډېر زیات شکریا ادا کوو. مننه پیر صاحبو. پیر صاحب د ملکن ټی وی کتونکو سره خپله لنډه پیژندګلو کوي چې آیا تاسو سعودي عرب ته په کم وخت کې راغلیئ دغه مینوالو سره لږه شریکه کوي نو ډېر خوند به وکړي. ډېره مننه جی. مونږ په 1983 کې راغلي او زمونږ 41 سالو شو
پدې وطن کې الحمدلله داسې ګړم جی په سعودي عرب کې او د سعودي عرب په خوره باندې جی ډېر زیات اول خداسې دي مکه مکرمه ده چې هغه مینې دنیا کې یو دومره ښکلی او داسې لاجواب ځای دی چې هر څوک مطلب چې ان راځي او د هر وطن نه امریکې نه ولې د رشیا پورې خلک مسلمانان راځي او عمرم کوي او حج هم کوي الله موږ ته دا نصیب کړی دي او الله دې هر چا ته نصیب کړي مدینه منوره عظیم الله تعالی ټولو ته مسلمانانو ته نصیب کړي مکه مکرمه او مدینه منوره او امن دا درې ښځونه دلته دي نو دې درې ښځونه جی 41 سال چې کوم دي زموږ دلته وشو او دا سې ګڼو چې اولنۍ ورځو می او بالکل جی یقینا پیر صاحب ته سعودي عرب چې دی دا زمونږ دویم کور دی کله اولنۍ کور زمونږ پاکستان دی نو دویم کور زمونږ سعودي عرب دی پیر صاحب تاسو خپل ټول کاروبار دلته کوي آیا پاکستان کې ستاسو کم کاروبار دی او کنه نشتی دغه حق لم سلک معلومات راکې جی سلیمان ارمانی صاحب ما خو ګروره دا دسه پروگرام دی چې التما ملکان چې څنګه شروع کیږي ملکان درګې بازار د طرفه دغه ته پاپا فلور مل دی دوړو او جی ما دغه ته دغه هم جوړ کړو برف خانی میم جوړ کړی وی دغه سره بیا چک در کې د سری کاروبار مو پرنسوم لګولیو هغه جی چک در کې میلو مونږ بنکو جی بجلی دومره ګران شو چې هغه خپل کاشت او مزدوران هغه نساتل برف خانی چې کم ده هغه مونږ بند کړه نن د وړو مل چې کم دی هغه چې کم دی نو جی چلیږي خو هغه مطلب ہے چې څنګه چې په دې بار ملکونو کې جی کاروبارونه کوي نه خو ګور ډالر زو د 41 سال نه راغلی مو 3.75 کې دغه ډالر دی 3.75 کې دغه ډالر دغه 41 سال نه سٹارټ دی په دې کې دغه روټۍ چې کم دی نو په 1 ریال ده نو مطلب دوی بزنسمین لا ډیر زیات خطو جوړ کوي پاکستان کې جی حالات د حکمرانانو داس جوړ کړی دی بخنه وړم چلته مته اول خو بجلی مطلب ای چې شتنه او بیا چې بجلی ورکی ګران ده بیا کاروبارونه ټول چې کم دي کاروبارونه کو په کراچۍ کې یا کو په لاهور کې یا کو په پېښور کې او کو اسلام آباد کې ډیر کاروباری تاسو بجی د میډیا خلک یو په هانی او ډیر په لره نن بزنسمن ټول لاړه چې کم دي نو مته یو ملته او بل ملته د دنیا جی کامیاب ترین خلک کم دی چې سړی ایجوکیټډ دی او په دې کورسه قابل سړی دی دویم سړی هغه بزنسمین دی دریم سړی د هنر خاوند دی بیا په دې کې خصوصا بزنسمین خلک پاکستان ډېر لوی نقصان طرف ته لاړ د هغې نه جی دا مثلا لالونه چې ته مطلب ای چې د خپل ځان نه لرې کې او پوهان نو مدې سړی څنګه پاتې شي نقصان لزی کنه نن گرانی دا غونه ټیم په ټیم زیات زی په کار دا چې بزنسمن دوی ځان سره کینی او د دوی مشورې والی او دغه مطابق د خلکو ژوند به مده پاکستانیان به موږ سره ډیر زیات پر روزګار مو خوشاله به مو بل موږ جی په خپل مسافرې کې تل سر کړي موږ رحمد لمی او مینوالو می نو مطلب دا دا به موږ سره نو ډیر زیات په خلکو خوشاله خو زه افسوس په دې خبره کوم چې مطلب ای چې ولې یعنی مطلب ہے کہ جون د کامیاب بزنس مین وہ خپل کرخانه را بن کلو بار روان دي فو لره وګوره یعنی سو په یورپ باندې اور مات دي سو په خلیج را مات دي سو د نورمال کو انډستری مال نشتا چا کی پاکستانی دی بے وسنه کو او هغه دی بارونه لګو جی جی مننه پیر صاحب پیر صاحب تاسو خدای خدمتگار فاونډیشن خیال مو څنګه پیدا شو دا خیال مو ذهن ته څنګه رالو جی جی سلیمان ارمانی صاحب دا ډېر ښکلی سوال مو کو زما زړه پورې سوال مو کو دا جی چې کوم خون یقین وکړه چې کوم په خدمات کې دي او بیا د غریبانو سره په مینه کې دي ولې دا الله جی داسې عدالت دی چې تو یو روپیه ورکې د هغې په بدل کې تا ته چې کوم دی نو مطلب ہے چې د چا خبره د هغې په بدل کې علیمان وایي چې تا ته ډېر زیاتې ملاویږي یعنې مطلب ہے چې تو وکړه په دې یعنی دا اوس روژه ده مطلب په دې کې الله رب العزت جنت دروازې کو لوکړی دي او شیطان یې تړلی دي نو ډېر ښه چانس دی
نو زه خو داسې هغه سړی چې کوم کړی د غریبانانو خدمت وکړي او خدای پیسې ورکړي او بیا په دې روژه کې کوي نو جنتی دی. نو جی لکه مطلب ہے چې خدمات باندې صرف الله ملاویږي او په عبادت باندې جنت ملاویږي. نو دې ټیم کې الله سړی سره بالکل دا ویو مین دم نه زیات په خپل بنده باندې خفه کیږي. نو تو لږ حرکت کوو برکت په پکې زیات اچوي. نو چې یو روپیه تو الله په نوم ورکړي په بدله کې په سوونو ملاویږي. یقین وکړه الله تعالی هغه چې کوم دینو حاضر نظر دی پر څه نظر دی. نو مطلب ہے زه خو دلته په دې کې ډېره خوشحالي مینم په خدمات کې او د غریبانو سره په مینه کې او بیا به هغه سنبھالی شي چې تا را خدای درکړي او ته به غریبانو باندې اختر جوړ نه کړې خوشحالي جوړ نه کړې جو مینه ورسره ونه کړې. نو د دغې مال جی مونږ د خدای نه هغه مال غواړو چې په کومه خبره د مونږ نه الله رضی الله په دې رضی چې ته د غریبانو خدمت وکړي. مننه پیر صاحب، الله دې نور هم تاسو ګټه ورکړي، نور دې هم تاسو الله پاک درکړي. پیر صاحب، په پردیس کې او خصوصا په سعودي عرب کې مشته د پښتنو دپاره د خیر ښېګړې دپاره تاسو څه کړي دي؟ جی سلیمان ارمانی صاحب، ما خوږ وروره، هر څه کېږي خو تاریخ چې کوم دی که نه هغه دغه هغه خلک چې کوم تاریخي کارونه کوي او د الله د رضا دپاره کوي هغه د مرګ نه بعد هم ژوندي دي. او هغه جی هغه تاسو ته په میډیا راځي، تاسو په جمعه ان شاء الله ګوره اینه به مې لکه تاسو جی نن پاکستان نه روان شو ما سره دلته انټرویو درالی خو مدې دا د دغې برکت دی جی که نه دغې برکت دی چې مطلب ہے چې د دغې برکت دی جی. جی جی مننه پیر صاحبو، الله دې خوشاله لره. پیر صاحبو، ملکن ټی وی چې د پښتنو مسائل هم پورته کوي او معیاری پروګرامونه هم کوي وړاندې کوي، تاسو په دې کردار ته په کوم نظر باندې ګورئ؟ جی جی ملکان ټی وی چې کوم دی، صابر اجازی صاحب چیف ایگزیکټیو چې کوم د دې ټی وی مالک هم دی، نو هغو جی هغو ډیر زیات خدمات دي. که زه تاته ووم که تاسو ته زه ووم زم جی دغه علاقې ستاسو د درگاه بازار او زموږ درې کیلومیټره فرق دی، نو زه جی د په دې بنیاد ځای پین چې ډېر یو خاکسار انسان دی، ډېر یو خوږ انسان دی، دغه دا نه جی دې نه علاوه هغو کو مدرسې دي که نور داسې ښه کارونه دي، د هغو جی بې شماره ښه کارونه دي. تاسو ډېر کم یاد کړه دا دوه نه دي، هغو عموماً که زمونږ چې کوم خدمات د دغې علاقې او بیا خاص کر خصوصا د پاکستان چې کوم خدمات هغه کوي نو هغه جی هغه بې شماره دي. هغې او الله دې مونږ هم زمونږ نه دیم الله صابر اجازی په شان داسې خلک جوړ کړي چې مونږ د غریبانانو سره د غمخوارو سره د دوی سره مونږ مطلب چې سینه په سینه ودرېږو، لاس په لاس ودرېږو او د هغو مدد وکړو او د هغو سره محبت وکړو. صابر اجازی صاحب یو داسې شخصیت دی جی کوم زه ټوله شپه هم خبرې کوم کمې دي. جی بالکل. مننه پیر صاحب، په اخره کې به درنه یو سوال بل کوم چې پښتنو وروڼو ته او په خصوصي توګه ټول مسافرو ته څه پیغام ورکول غواړئ چې دوی څه وکړي؟ څه پیغام ورکول غواړئ جی؟ دوی اولنې زما د خوږو وروڼو ته، دا زما وجود دی، پښتانه زما وجود دی او د پښتنو زما وروڼو کوشش وکړي چې په ځان کې مدې داسې ټیلنټ پیدا کړي، داسې مینه پیدا کړي چې د خلکو زړونه وګټي د سعودیانو وړي جی د دوی رزق خورو او په دې وطن کې ناسي دوی له جی امن دلته تاسو له څنګه چې امن در کړی څنګه چې د دوی په دې رزق باندې تاسو خپل بچي ساتئ، نو اول د دوی شکریا ادا کړئ، بیا د مشرانو شکریا ادا کړئ، بیا د هغې نه بعد د دوی سره دومره مینه محبت وکړئ چې سبا دې وطن کې مونږ نه وي چې دوی مونږ پسې ارمان کوي. چې افسوس دی پاکستانیان زمونږ داسې یو تابعدار خلک وو چې هغو هر ټیم زموږ سره مینه هم کړې ده، زمونږ هر ټیم زمونږ شرکې دي که هغه مصنوعي دي او که زموږ کاروبارونه دي، نو دا خلک چې کوم دی نو دا ایماندار هم وو، دیانتدار هم وو، مینهوال هم وو، او مونږ له ډېره مونږ دوی مینه راکړې مونږ به دوی له ضرور مینه ورکوو. جی کوم کارونه چې تو د الله د رضا دپاره د ښه نیت نه کوي الله تعالی به دې لازمي مخکې بوځي. نو مونږ جی دا داسې مونږ نه وو چې دلته رالو دا مونږ داسې وو،
مونږ په اشارو کې پاتې شوی، مونږ هر قسمه مزدوری کړی دي، خو په څه کړي، خو ایمانداري او مخلصي وه. نو په هغې کې چې کوم دی، نو مته الله تعالی بیا د سړي خپل بنده او په خپل بنده باندې الله د یو میندو نه زیات خفه کیږي. نو مطلب دا چې مونږ هر کله مونږ دوی له مینه ورکړې وړې زمونږ مشران دي، مونږ د دوی سره په دې وطن کې د دویم کور هم د قانون خیال هم وساتلی، د دې مشرانو خیال هم وساتلی. د دوی دوی کې جي الله تعالی دوی له جي ته سوچ وکړه، دوی مشرانو له الله تعالی هم بکه مکرمې چابیانې ورکړې دي، د مدینې منورې چابیانې ورکړې دي. دا جوړې درانه مشران دي، دا دیانتدار دي، ایماندار دي. دوی کې نه عموماً که دوی دوی کې وړي د دوی وینې، د دوی قانون چې کوم دی د الله قانون دی، د الله قانون دی. څومره ښکلی چې کوم دی، نو مده په دې کې ژوند تېرېږي، امن شته، خوشحالي شته. نو دوی هر قسم یعنی مطلب یې چې دوی کې هغه خاکساري شته، د الله د الله په نوم باندې ډېر لوی خدمات شته. نو الله به دا خلک ولې ښه نه ساتي؟ بلې جي ګوره د خپل مشر ګوره دوی ډېر درناوی کوي، ډېر قدر یې کوي، ډېر عزت یې کوي. داسې مشر هم کوي، داسې مشر هم کوي. نو دا داسې مینهوال خلک دي چې زه باز ټین کې د دوی په دې دغه باندې ناست ما سوچ راولي زما خدایه، ته زمونږ پاکستان هم د دوی په شان دی، دغه شان ایماندار کې، دیانتدار کې او دردېدلې کې یو بل سره. نو مطلب ہے چې انشاءاللہ کامیابی پر راضی، ضرور پر راضی. څنګه چې زمونږ د نوجوانان هر ملتا امریکا کې هم دي، په یورپ کې، کوغه تو مطلب ہے انگلینڈ وګورئ، جرمنی وګورئ، ان د چا خبره هر ځای کې نه چې یورپ هم ډک دی، هر وطن ته چې ځي، کو سوئزرلینڈ ته ځي، نیوزرلینڈ ته ځي، انگلینڈ ته ځي، نو جی دا ټول ملکونه دوی چې کوم دی داسې دي چې پښتون پکې پاغې کې هم دی. په خلیج کې تو بحرین وګورئ، کویت وګورئ، او دوبی وګورئ، عمان وګورئ، قطر وګورئ، مصر وګورئ، نو جی هر وطن کې دوی غریبانان چې کوم دي پښتانه د خپل وطن د نظام د لاسه چې نظام هلته درهم برهم دی. نو خلک ټول چې کوم دی څوک په یو ځای ور مات دی، څوک په بل ځای ور مات دی. نو زمونږ خاص خپلو مشرانو ته د پاکستان یو عجزانه تجویز دی چې نور څه نه شي راوتي، نو کم از کم امن راوړي. تاسو وګورئ نو سلیمان ارمانی صاحب، پاکستان ته چې کله مونږ ځو، نو زمونږ په پلایټونو کې یو اجنبي سړی هم نه وي. وګوره په اجنبي باندې او بیا د پیسو خاوندان، که زما ملته وګورئ، هغه نیوزرلینډ دی، په ښایست کې، په ښایست کې نیوزرلینډ شو. خو په مشکلاتو کې چې کوم دی، نو مطلب څوک ورته زنده مثال دی چې ستا ملته څوک راځي، ستا په پلیټ کې، خو پی اے کې ځي، خو په سعودی ایرلینز کې ځي، خو په میرٹ جہاز کې ځي، خو په هر یو جہاز کې تو ځي. باقي چې یو اجنبی سړی تو یې نه، په اجنبی سړی کې خیر څه دی؟ زما هوټل به مطلب چلیږي، زما په کوم دی پمپ چلیږي، زما په ټیکسی ډرایور چلیږي، زما په هغې باندې یعنی څومره چې مطلب سټوري دي، د کانې پینې سامان دی او پې چلیږي، زما ټیلر چې کوم دی د کپڑو والا او پې چلیږي، زما چې کوم دی نو شوز والا دی، بوټ دی، سپلای ده، هر څه چې جوړم دا پې چلیږي. زما د وطن نه بم خلک چې کوم دی نو زما درګیر هم دا ویزیټر به راځي، او مالټۍ به راځي، چې دا به امریکې ته هم ځي، دا به انګلینډ ته هم ځي، دا به هر ټول وطنونو ته ځي. څنګه چې مونږ جی مطلب چې چا خبره چوټي هم راشي، مونږ وایي چېرې امریکې ته لاړې، نورو وطنونو ته لاړې، نورو وطنونو ته لاړې. دلته الحمدلله اول عمرې هم وکړو، سوال دی کنه دا دومره او الله دې هر څوک دې مکې مکرمې ته هم راولي، او الله دې هر څوک مدینې منورې ته هم راولي. نو جی دا داسې وطن دی چې دا ډېر د خوشحالو او ډېر زیات یو کامیاب وو. دا وجه څه ده چې دوی دوی نه الله رضا دي، چې د چا نه الله رضا وي مزې کوه. دوی داسې خدمات دي چې هغه الله له ځان رسولی دي. نو مطلب سعودي عرب داسې مشران دي چې د هغو نه الله رضا دي. په دې کې چې ما چې ته یو شي کمی ونه لیدو، بعض ټایم کې سلیمان ارمانی صاحب بعض ټایم کې دا بجلی په کالونو لاړه نه شي، خو په پاکستان کې ماشومان هم خاندي، بجلی لاړه، بجلی راله. نو مطلب ہے چې دا د دې داسې وطنونو د ځان جوړول غواړي چې کامیاب وطنونه وي، لکه زمونږ وطن کې هم امن نه وي، بزنسمین به هم راځي، د عام خلک به هم راځي، او دوی به ځانله د ښه ژوند کوشش کوي او ورته به ځانله ژوند جوړوي. جی جی پیر صاحب، ستاسو یو جهان مننه.
ملګرو په دې یو شعر رالا اجازت راکړي چې ترسو به مو دا ژوند په نفرتونو کې تیریږي ترسو به مو دا ژوند په نفرتونو کې تیریږي راځئ چې کړو په مینه کې بدله زندگی. د بل پروګرام د وخت پورې مال اجازت راکړي. والسلام.